پغوگ من لگیا د قیس او د لیلا خبری یما تکوی دا محمد رسول اللہ خبری صلی علی رسولنا صلی علی محمد یا پا نبیانو کی بالا او نابور دے دا مشران آواز نرازی پتیز سر ہوئے سبحان اللہ یا پا نبیانو کی بالا او نامور دے سانی نلری زما داسی دل بر دے او چی پا ظلفو یہ بیگا پا مخصباشی دا آدم اولاد کی بی مثل بشر دے یا چی پا ظلفو یہ بیگا پا مخصباشی دا آدم اولاد کی بی مثل بشر دے او دا حضور دا پاکی منی لخاطر کنا دا خبش و طور بلال میں دزڑ سر دے اے دا حضور دا پاکی منی لخاطران دا خبش و طور بلال میں دزڑ سر دے او دا ملا پا ازان کل سبا کیگی یار چی مخنا زلف لرکڑ سحر دے او پا مانور روجی منی سے صوفیانو ما بیگا جانا لیدل دے اختر دے